نن با په دې ویډیو کې تاسو سره خبره کوم په دې باندې چې کله نه کله یو انسان ډیر زیات منفی فکرونه کوي، یو چا سره بحث راشي، یو چا سره اختلاف راشي، یو څوک ورته بده خبره وکړي، لږ بې عزتي بې احترامي وکړي، نو انسان بیا بیا دغه موقع په اړه باندې دغه بحث په اړه باندې منفی فکر کوي، ځان هم اذیت کوي، دا فکر هم کوي چې ښه هغه زما بې احترامي وکړه، دا په دې معنی ده چې زه هیڅ احترام لایق نه یم. دغلته انسان بیا افسردګي حالت ته هم ځي، جاړي هم، ډیر زیات فکر هم کوي، نشي کولی چې خپل کارونه ښه په صحیح طریقه مخې ته ویسي. نو دلته دوه درې لارې زه نن تاسو سره شریکومه، که تاسو ورته متوجه شئ، عملي کړئ، نو دغه ډیر منفي فکر چې دی دا ډیر حده پورې کیدای شي چې کم شي. کله هم چې ستاسو یو چا سره بحث راشي، اختلاف راشي، په کومه موضوع، آفیس کې شو، کور کې شو، دکان کې شو، په لار شو، کوشش کوئ چې زر جواب ورنکئ. یعنی یو هوښیار شخص هغه دی کله چې تاسو چا سره اختلاف یا بحث راشي لږ وخت اخلي، او ټولو نه یعنی تحقیق شوی دی چې ټولو نه مناسب وخت چې باید تاسو په یو معامله کې واخلی او غصه درته درغلي په یو چا باندې 15 دقیقې پورې کوشش کوئ چې چاته جواب ورنکئ. خو بیا دا وخت هم لږ ډیر کړو، 10 دقیقې، نو دا به نوره هم بهتره شي. بیا لاړ شئ، کینئ، ښه دا موضوع څنګه وه، غلطي د هغې شخص وه یا زما، ښه صحیح انصاف سره ځان سره ریښتینی واوسیږئ. یعنی دا ډیره مشکله خبره ده کله چې انسان اشتباه وکړي او بیا یې قبلی، ولې که قبول هم کړه خپله غلطي، که تاسو واقعا غواړئ چې یو ډیر کامیابه شخص جوړ شئ، نو دغه عادت ځان کې پیدا کړئ چې خپله غلطي ومنئ. خیر د هغه لږ وخت کې دا احساس به درته کیږي چې دا غلطي ده نه وشو، دا ډیر یعنی سخت یا بد احساس دی، خو دغه قبول کړئ چې او مانه اشتباه، مانه غلطي وشوه، او پوره ذمہ داری واخلئ، د هغې معاملې ذمہ داری واخلئ چې ښه یعنی دلته ماته دې شخص خبره وکړه، بې احترامي راته وکړه، غصه یې راته وکړله، هو زما غلطي وه، غلطي ومنه. چې کله دې غلطي ومنه له هغې نه وروسته څه وکړي. اوس بیا ډېر خلک څه کوي، احساساتي شي چې ښه دې ځای کې زما بې احترامي شوې ده، بې عزتي مې شوې ده، دې خلکو کره زه تللی وم، زما یې صحیح قدر ونه کړو، مهمان نوازي راته صحیح ونه کړه، مېلمستیا یې راته ونه کړله، زه به نور هېڅکله هم نه دي ځي ته ځم، نه دي کور ته ځم. دا دی یو احساساتي برخورد. که تاسو منطقي فکر وکئ، احساسات خپل یو طرف ته کېدئ، جذباتو نه کار وانخلئ، او تاسو باید داسې وکئ، که تاسو غواړئ خوشحاله ژوند وکئ، تاسو باید هر چا سره ښې اړیکې جوړې کړئ. تاسو باید کوشش وکئ چې هر چا سره، کو هغې ستاسو به احترامي هم کړي، هغې سره ښې اړیکې وساتئ، ځکه ژوند بیا ډیر مشکله کیږي. نو دلته چې تاسو خپله ذمه داري ومنله، دې نه وروسته چې پوه شوې غلطي ستاسو ده، او که بیا پوه شوې چې غلطي د بل شخص ده، نو دویمه لاره دا ده چې تاسو کوشش وکئ چې هغه شخص معاف کړئ. یو کتاب کې دا خبره ما لوستلې وه چې کله مونږ یو شخص معاف کوو، مونږ هغې شخص سره ښه نه کوو، یا مونږ هغې باندې څه احسان نه کوو. دا اصل کې مونږ په خپل ځان باندې احسان کوو. کله چې مونږ یو شخص معاف کوو، یو فرد، یو نفر معاف کوو، زموږ زړه نه عقده، حسد وزي، ځکه دا حسد، دا عقده ستاسو په بدن کې په مثال د یو اور دی چې هغې نقصان، هغې شخص ته هېڅ نقصان نه رسوي، ولې تاسو خپله سوځئ. نو کوشش دا وکئ چې تاسو بیا که یو څوک د بې احترامي وکړي، تاسو هغه معاف کړئ. بیا ډیر خلک ډیر ځله دا وایي چې زه خو په دنیا کې ټول خلک معاف کوم، خو هغه شخص، هغه یو شخص نه معاف کوم، ځکه هغې یو وخت کې ما سره دا بد کړی. نو تاسو پوهیږئ دغه یو شخص چې تاسو ذهن کې ساتلی دی، دا هم ستاسو ژوند ډیر سخت جوړولی شي. ستاسو منفی فکرونه دا ډیر زیات ډیروي، تاسو ته ډیر زیات اذیت درکوي. نو که واقعا غواړئ یو مثبت شخص جوړ شي او دغه منفي فکرونه ختم شي، کوشش وکړئ چې کاملا ټول خلک معاف کړئ. ځان ته ووایئ، ځان ته دا خبره بیا بیا ووایئ، په تیز آواز یې ووایئ، ویلیکئ چې ما ټول خلک چې چا ما سره زیاتی کړې ده، چا زما بې احترامي کړې ده، چا ما سره بد کړي دي، زه ټول معاف کوم. ولې دا خبره به تاسو سره ډیره مرسته وکړي چې تاسو بیا آزاد شئ. کله چې تاسو ټول معاف کړل، تاسو بیا آزادیږئ، او تاسو بیا کولی شئ چې
کم اهداف لري په ژوند کې کم کارونه د ورځنی کم کارونه دي هغه باندې خ تمرکز کولای شي په خ طریقې مخته وړلای شي. تحقیق شوه دی چې یو انسان په یو وخت کې یو فکر ذهن کې ساتلی شي، یعنی یو فکر شو مثبت فکر دی، یو فکر دی منفی فکر. تاسو سره اختیار شته. ډېر خلک په دې نه پوهېږي چې موږ دا اختیار لرو چې موږ دغه مثبت فکر راواخلو یا منفي، خو نن نه پس باید تاسو پوه شئ چې تاسو دا اختیار لرئ. تاسو کولی شئ چې دغه منفي او مثبت فکر نه یو راواخلئ. نو همیشه کوشش وکړئ کلم چې باور پیدا شو چې دا خبره خو زما اختیار کې ده، دغلته دا معامله ګډه وډه شوه، راځه مثبت جواب ورکړه، ځکه دا جواب ورکول ستا اختیار کې دی. ډېر خلک دا وایي زه پوه نه شوم، هغلته مې ذهن کار ونه کړو، ما دا بده خبره وکړه. خو دغه خبره چې اوسنه تاسو زده کړئ چې اول به 15 دقو پورې چاته جواب نه ورکوئ، بیا به کوشش کې چې یو چاته مثبت جواب ورکړئ. دا مثبت جواب ورکول هغې سره احسان نه دی. کله چې ته یو چاته مثبت جواب ورکوئ، دا تاسو کې مثبت فکر پیدا کوي، تاسو نه یو مثبت انسان جوړوي، او تاسو به بیا خپله پوه شئ چې ژوند څومره آسان او څومره خوندور دی. نو په دې ویډیو کې هدف یا مقصد زما دا و چې کله چا سره بحث راتلو، خبره کې اختلاف راتلو، کوشش کوئ لږ وخت اخلئ، 15 دقیقې جواب مه ورکوئ. بیا که غلطي ستاسو وه، کوشش وکئ هغه اشتباه ومنئ، بیا ځان ته مثبت خبرې وکئ، ټول معاف کړئ. یعنی یو شخص هم ستاسو په ذهن کې داسې پاتې نه شي چې ووایي چې زه دا نه معاف کومه. ځان ته بیا بیا په تیز آواز ووایي چې زه خپله غلطي قبلوم، زه خپله اشتباه قبلوم، دا زما غلطي وه. بیا بیا ووایي، بیا بیا تکرار کړئ چې ستاسو ذهن دا خبره قبوله کړي. کله چې ستاسو ذهن دا خبره قبوله کړه، نو تاسو کولی شئ چې بیا خپله غلطي سمه کړئ او ځان یو ښه شخصیت جوړ کړئ. په دې هیله باندې چې دې ویډیو نه وروسته تاسو د جذبات نه کار نه اخلئ، لږ منطقي فکر کوئ، لږ حوصله کوئ، دې سره ستاسو ژوند ډېر اسانه کېدای شي. که ویډیو هم خوښه شوي، خپل دوستانو سره هم شریکه کړئ.